نو د بوک مارک باره بیا دی کراس ریفرنس به ما ته په ریفرنس منیو کې ګوره ریفرنس منیو چې تاسو راسي په دې کې ګوره کراس ریفرنس دا شی بیا دلته درته وایم صحیح سو. نو دې بعد راځو هیډر دی پوټر دی پیج نمبر دی. هیډر د صفحې سر ته وایي، پوټر د صفحې پای ته وایي، پیج نمبر یعنی د ورکو لمبر ته ویل کېږي. نو را به سم هیډر ته هیډر یعنی د صفحې سر ته دی وایي په دې کې یو نوم ولیکه. اوس به دې کې ډیزاین ته سلیکټ کړه، هغه واري ډیزاین سلیکټ کړه، بیا به دې کې یو نوم ولیکه. هر شی چې لیکي زه فرض که زه ورته نور محمد ما ولیکي صحیح سو. اوس که زه وګورم دا کتاب ما جوړ کړي په هر صفحه کې چې ته دا یو ځای هیډر ورکړي، اوس هر څومره صفحې چې د ګورو په سر کې به راکم ټایټل چې تا ورکړي د نور محمد تورې به په ګورو کې تکرار یعنې روان وي. دا که سل صفحې که زر صفحې دا به راسره روان سو. نو اوس د دې خپل مینیو شروع سو. که ته یا د هیډر نه غواړم نو هیډر ته به ولاړ شې څه به وکړې ریمو هیډر پر دا به ختم سي. زه ورته هم د هغه نوم ورکوم د صفحې په پای کې، هغه ته بیا پوټر وایي. نو را به چې پوټر به سلیکټ کړې، بیا وایي په دې کې کوم ډیزاین غواړې هغه ډیزاین سلیکټ کړه. بس په پوټر کې ولیکه چې شي ولیکې هغه نوم ولیکه صحیح سو. صحیح سو. نو اقرا لاباس په بلیک ماډل سکول مو ولیکي صحیح سو. زه که وګورم د ګورو صفحې په پوټر کې یعنې صفحې په پای کې به دا نوم تکرار یعنې را روان کړي. نو دا بیا د پوټر کار صحیح سو. نو که وایي دا هم نه غواړم هلته پوټر ته ولاړ څه دا هم څه په وکړه ریمو پوټر یې کړه. باید پیج نمبر څه کار کوي یعنې زه څنګه کولی شم چې دې ته لمبر ورکړم. اول لپاره دی ټاپ پیج یعنې هرې وره کې په سر کې دا لمبر ورکړه. ګوره د اولې وره کې د دویمې وره کې د درېیمې وره کې ګوره وره کې په سر کې به دا لمبران راوایي. ټیک شو. دوم دا دی وایي داسې نه غواړم څه په وکړم ریمو پیج نمبر یې که سیس ورته د هرې وره کې په پای کې دی راوړم. بیا باټم پیج نمبر یې اوس ګوره د هرې وره کې په پای کې ګوره اوله وره کې وګورم په پای کې را روان دی، دویمه وره کې په پای کې دا بیا په پوټر کې را روان دی. وایي داسې هم نه غواړم ریمو یې کړه. بل دی پیج مارجن معنی یعنې پر دا سایډ باندې راکړه. ګوره د مارجن سره ګوره پیج 2 پیج 1 پیج 3 ګوره دا بیا به راسته کړي. وایي داسې هم نه غواړم ریمو پیج نمبر یې کړه. بل دی کرنټ پوزیشن زه ورته هم چیرې زما مرضي زه ورته هم د هرې څپې په هیډر کې ورکړه مګر انتخاب راوله سپیس بټن ووهه زه ورته هم ګوره په مابینځ کې لمبر راکوه. بیا به ولاړ څه په وکړې کرنټ پوزیشن باندې به کلیک ووهه. ګوره د هرې څپې په کوم ځای چې تا سلیکټ کړی دی په هغه کې ګوره 2 3 دا به راسي را روان دی صحیح سو. بل بیا دی فارمیټ پیج نمبر دی یعنې دا 1 2 نه غواړئ ای بی سی یې که یا الف بې یې که ګوره دا بیا بدلولی هم سي. الف بې جیم یې که ګوره الف ولا که بې ورکه پې ورکه دا بیا به راسي طرف باندې. که ته تاریخ ورسره ورکوم بیا به راسي ډیټ اینډ ټایم بر تاریخ نن څو تاریخ دی هغه تاریخ انتخاب کوو کې که نن ګوره 15 نومبر 2022 کویک پاړې تصویر سره راول هغه شی دی صحیح سو. ګو ټو هیډر صفحې پای ته ولاړ سو. ګو ټو هیډر د صفحې سر ته ولاړ سه. د هیډر کې چې کوم شیان تا ورکړي دي ګوره څومره صفحې سر ته وړې څومره یې پای ته وړې که دې په پوټر کې ورکړي ګوره په پوټر کې اوس ګوره دا شی ما ولیکي دا څومره لاندې راوړې او څومره یې لوړ وړې صحیح سو. نو دا هغه مهم شی دی چې زه هغه تاسو ته وایم. هر وخت د کار خلاص و کلوز ایډر به پر وای دا کوم شیان چې تا اپلای کړي دا به راسي صحیح ده. اوس که زه وګورم هم تاریخ ما اپلای کړی تاریخ رالی هماغه الف بې جیم ورکه ما نوم ورکړی دی هغه هم رالی. نو صفحې په پای کې چې کوم شی ما ورکړی دی هغه نو دا به دا درې سره شیان په هر صفحه کې تکرار شوی. نو دا اوس زموږ توس د هیډرو پوټرو د پیج نمبر کار. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.